اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اس وقت یہ تیسری ویڈیو ہے جو ہم بنا رہے ہیں باجوڑ کے تحصیل مامون کے علاقے ڈماڈولا میں یہاں بھی ایک مظلوم فیملی کے پاس آئی ہے ان کا بھی پیارا جو ہے لاپتہ ہے تو ان کے پیرنٹس سے پوچھتے ہیں کہ یہ کب سے لاپتہ ہے کہاں سے لاپتہ ہے اور کس نے لاپتہ کیا ہوا ہے اور ابھی تک کوئی ملاقات ہوئی ہے یا نہیں بابا پہلے خورا تستا سنوں ہوئے زمان نوم خان ہوا آگا دے اور استاد سو زوے دے ورک دے ہاں زمان زوے ورک دے کراچی نے چوت کر دے ہاں داغا نوم سے دے داغا نوم اسرا غیل دے ہاں سمرا وہ خوشی جو چھت دے داغا اٹھار امیاش کے مطلب دے اٹھار امیاش کی داغا ورک دے وہ سب بولے سے ملاقات شوے دے نانا اچھا ملاقات نہ لے شوے کراچی کی کم گئی نے دیاغم پول وقت الہتا پتے رہا کم گئی د استاد زوی څه کار کوو کار دې زما زوی به ماشین ګرځاو دا ډیکوریشن سامان ګرځاو دکانداري و خلک به یو د بل زنه را تو بس دا سامانونه به په خلکو خرڅول دا زمون کار او پته نشته چې دې په څه کې پلات کړې په څه کې نه دې پلات کړې موږ اوس خپل ګناه نه پیلو نه دا په ګناه پیلو چې څه چلو څه چل نه دې چې دې پلات کړې اوس موږ کای څه پته نه لګي چې دې په کومه خښه پلات کړې دا پته اوس موږ ته نشته اب اعتراض دا وہ دا استاذ زوی چکم دے دا چرتا دلتا خود دے طالبان یا دا ڈاکوان اور چا سا قاتلان چا سا خود نہ گرزے دو اور بھائی سب اچھے دلتا نے دیکھلی حرام دی شکو بعد دا با دادو نا خلیفات تیر شد دا جنگو نا منگو نا پا منگا پا دا کار کے کار نا دے لرنے نا پا یوکی نا پا بلکہ منگا پا خپل غریبی خپلا دوڑای پا خپلا غریبی خورو نم په یو کې کار لرلې نم په بل کې کار لرلې او څلور مې دي او دا ټول څلور وانه جالر سامان جوړې پلار یې جوړې لیورو نه مې جوړې ټول زم د کا کاروبار او موږ اوس نه پی کوچې دای په څکه وی ور څکه روي نو د واړو ساتنه خل خپل واړه نشته تل نو موږ دا څه واه ساتو دې ګی راته پوښتې او وګرځې دو کومه روپې چې لګي هغه موږ په دې لګو او پیسې نه پی کوچې کوم ځای کې ماشومان دغای پلار ہوتا یادی کی جاڑی بچھے نا مارے بس انہیں جاڑی انتا چھوک ساتھی منگا ہوتا وہ جاڑی چھتے جاڑی منگا ہم جاڑی چھتے چھوکے دی ساتھنے ساتھنے آواز ماشومی اے ماتا خبر ہوگا دلتا گا دا پلے پلار چھا دلتا لے جیل جیل تے وڑے نوالی وڑو پرنا سب ہو دار تو بلی سوے کور ترا جی ہاں اب چھا وڑے جی پتہ چھا بابا تو سوے وز دی دارو والا دا چھا جو جت کلے دے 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 زین سا پیل دے مشرام نا من با دے نا چھا پیل کو چھ دا یا پیل دے چھ منگا کو کمو گنای وڑے کو تے پیت پو گنای وڑے تے غلطی مل تی تی شوی سزا دے ونا ور کے شو چھ جوٹ خوشی نو منگا وس ملاقات ہو شی زمنگ دا پیل دے چ ارب گنے کری کو رورا کو دے جیل قابل یو گنے کری جیل تا دے وار تے جیل دے پی وخی جائی کو دے جیل قابل نے یو برنا تے وڑی نو زمنگ بچے دی رہی لکی بس زمنگ دا درخواست دے حکومت تم زمنگ دا درخواست دے چ پا بے گناہ خلق توڑے او دا سے رکے او تا پتے نہ لگی دا ہو وارو وار ما شمانی بچیانی سزی نو دا پتے نہ لگی یا چ پا کم گناہ دی وڑی خرق کارا کوانو چا ارا سزا واغا ولا ورکوان چا تا گناہ واغا تا اگر تو گناہ سزا ولا ورکا وچ کم دا کی وتم دا غوا نا غوا ولا ورکا وچ دی گناہ تا خلق تو کرے یا تو پوس م پوس نہ جتا پچ کی وری دی او پچ کی دی نندی وری پر کم کی سال را وڑے پر کم کی سال دین دی وڑے نہ دا حکومت نہ نہ پکار سی تو بس خلق دی گناہ تو دا وا بس دا کی ہے کوا چھ نی تے مڑ پتہ لگی او نی تے گوندی پتہ لگی نہ من حکومت دا خاص درخواست لے کچھ گناہگار یا غمی زور کا عدالت پہ پیش کرو رہا ہوں تو گناہ گار نہیں آگا بے گناہ دینی بولی آگا علاقہ بس کوئی سزا مطابق ہے سزا والا ورکا کوئی سزا مطابق نہیں ہے جرمانی مطابق جرمانہ پہ وہ لگا ہوا کوئی مرگ مطابق نہیں ہے مرے کا خلق خود تب پتہ ہو رہا ہے چلے پہ بے گناہ دینی بولے
ابې ته څه ته د خلکو د بسوې دي چا چې وړې د تاسو زوی ولې څه بوته وي نو زمونږه دا قاعد مزدوري دا کم دا غاده د وړو د پداخو غریب وطن دی دلته په هیڅ شی نشته دی بغیر د خلاچې او د پیندې او د وخت هغه مزدوري اني دي زمونږه دلته زمونږه نورې څه نشته خپل ماشومان دي او دغه زمونږه جا دکاندار یو کار څوک راځي کو ښه راځي او کنه ښه راځي خو زمونږه خو تیر روپۍ بوته څه په دغه کې خو مغه راز نشته دی خپل بچو له مزدوري کوي نو خپل بچی دې مونږ ته ښکارا کې چې زمونږ کوم مریم زمونږ به ته تمقات شي مونږ ګرځو خو به پسې نه کار او کو نو جوان دې يم را ښکارې ته دې کې چې زمونږ خو ور صبر شي نو ټول ورځ هم سترګو کې وختاوي کې راتاوي کې ټول ورځ ها ولو مزه راځي تا تر عمر شي کا نظر برا شي دا ولا مې ویم راوړي یا مې ویم بل راوړي کا مزه راځي کا راځي کا ناظرین آپ نے یہ فیملی کی باتیں سنی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کا جو بیٹا ہے اسرائیل نام ہے اور والد کا نام جو ہے خانواد ہے اور یہ 2017 سے اس کو اٹھایا ہے کراچی سے کراچی مچھر کر انہوں نے یہ کڑھائی ڈیکوریشن کا کام کرتا تھا مشین پر اور وہاں سے اداروں والوں نے اٹھایا ابھی تک یہ لاپتہ ہے کوئی پتہ نہیں کوئی رابطہ ان کے ساتھ نہیں ہوا ہے تو یہی اپیل کرتے ہیں کہ ان کو عدالت میں پیش کرے اور کوئی جرم کیا ہے تو خود عدالت سزا دے گا اگر عمر قید یا کوئی عمر کی سزا سناتے ہیں تو وہ بھی عدالت کا کام ہے لیکن اگر کوئی جرم نہیں کیا ہوا ہے تو پھر ان کو جلد از جلد رہا کرے